د وطن حال د ژوند په سور انګار ولاړ دی، هر سړی په دار ولاړ دی، اسرافیل ستا شپېلۍ ته منتظر ټول ښار ولاړ دی. د وحشت په بلا مات یو، په ګزار د جبرکات یو، پښتانه یو ګناهګار یو، بوج په واړه کائناتو. د بل لاس زموږ ریوان د ټول جهان راته حیران دی، درد مو زړه کې ځالې وکړې مړ د دې دور لقمان دی. د خپل حق پوښتنه نشته، دا فرشته لمنه نشته، عجیبه لوبه شروع ده د پښتون پوښتنه نشته. عجیبه لوبه شروع ده د پښتون پوښتنه نشته، مسلط پر موږ د جال دی، دا زما د وطن حال دی، دا زما د وطن حال دی. دا زما د وطن حال دی چې په خپلو وینو رنګ یو، په اور سوي یو، بدرنګ یو، د دوزخ خوند مسکلی، په جنت کې به هم تنګ یو. دا زما د وطن حال دی، ژوند زمونږ واکې د بل دی، بې منزله مو منزل دی، د ایمان بولي شروع ده، څوک مرتد دی او څوک غل دی. خپل تاریخ مو بې ابرو کړه، واک اختیار مو د پردو کړ، جهالت زمونږ ګواه دی چې باچا مو په توبو کړ. کوم کمرنه ګزار نشو مګر بیا هم بیدار نشو، د ماخ پې د لړم سترګې وشوې منګه هوښیار نشو. باد مو وړی د مور شال دی، دا زما د وطن حال دی، دا زما د وطن حال دی. دا زما د وطن حال دی، یو د لوږې نه مړ کېږي، بلې سر لره ګډېږي، عجیبه مسلماني ده، په بل درد به خوشحالېږي، یو اخته په ویر ژړا کې احساس نشته په دنیا کې، داسې ظلم پر موږ وشو نه دی شوی کربلا کې. دې لیوانو په ځنګل کې څوک د ځان پوښتنه وکړي، داسې څوک را پیدا نه شو. سور په وینو هر دیوال دی، دا زما د وطن حال دی، دا زما د وطن حال دی. دا زما د وطن حال دی، عالمان یې راته مړه کړه، مشران یې راته مړه کړه، په سکولونو مدرسو کې ماشومان یې راته مړه کړه. دا زما د وطن حال دی، پټې سترګې چوپه خوله یو، تنګ بیخي له ژوندانه یو، راوتلی ترېنه نه شو، د ښامار خوله کې پراته یو، خپل راتلونکی رانه هېر شو، په لامبو کې مې ژوند تېر شو. چې ساه نشو اخیستلی ظلم دلته دومره ډېر شو، د دې وخت هر یو فرعون ته بل موسی را پیدا نه شو، چې د حق خبره وکړي بل عیسی را پیدا نه شو. دې حالاتو ته د پام دی، دا زما د وطن حال دی، دا زما د وطن حال دی. دا زما د وطن حال دی، څو پیړۍ کېږي چې ویر دی، لاس او پښو کې مې زنځیر دی، ویښېدل زمونږ نشته چې ویده زمونږ ضمیر دی. لاس او پښو کې مې زنځیر دی، ویښېدل زمونږ نشته چې ویده زمونږ ضمیر دی. په شعور او عقل خام یو، د غلام ابن غلام یو، چې خپل رور وژنو لګیا یو، مین دومره په اسلام یو، چې خپل رور وژنو لګیا یو، مین دومره په اسلام یو. دا کیسه ختمه کړه خدایه، دا لانجه ختمه کړه خدایه، موږ د دې کپسه خلاص کړه، اسرافیل ته مو ور یاد کړه چې پوکی وکړي قیامت شي، پښتون خلاص له دې فساد کا. ارتجاع نه دی، یو سوال دی، دا زما د وطن حال دی، دا زما د وطن حال دی. رڼا د څپو ورک کلي ته لمر راځي که نه، دې تورو ماښامونو له سحر راځي که نه. د ټي ټوپک او تي تورې نصاب څښتنه وایه، د ټي ټوپک او تي تورې نصاب څښتنه وایه، ستا ګوتو کې د میم مینې هنر راځي که نه. او بې ننګه ای بدرنګه جنګه ته لا ستړی نه یې، بې ننګه ای بدرنګه جنګه ته لا ستړی نه یې، دا وران افغانستان دې په نظر راځي که نه. او صنمه زه خو مرمه ستا په تمه راته وایه، صنمه زه خو مرمه ستا په تمه راته وایه، دې سیرې ګریوان په تا اثر راځي که نه. او په ویر باندې پیدا، په ویر کې پا، په ویر پناه دي، په ویر باندې پیدا، په ویر کې پا، په ویر پناه دي، په سیمه د پښتون چېرته اختر راځي که نه. که جهان واړه رڼا شي په برکونو، که جهان واړه رڼا شي په برکونو، چې د علم رڼا نوې رڼا نه ده. جزاک الله خیرا. د خالد څخه یو جهمن نه چې موږ تاسو ته یې شعر وړاندې کړو.